زمنګ د پروتول عزت مندي ما په خل چټک چا یو هم دا مساله کوي نو خبره نه ده ځکه چې دا د شاعر ته کانستر کې ویل کی د پولیس تر کې دي د قام ستر کې دي ګرانو کوتون کو کومه ایشو چې په سوشل میډیا باندې روانه ده د هغه سوشل میډیا د ایشو چې کوم اولنې اداکار دی یعنی اولنې شاعر دی هغه زمونږ سره دلته موجود دی دا غنه ته پوسټ کومه دا غنه پوښتنه کومه چې دا وجه څه ده دا قصه څنګه جوړه ده څه چلو شو تاسو ته څه پته ولګېدلا فرمان الله فرمان صاحب چې د ځوان پول ترجمان شاعر دی تاسو ټولې پیژنې ډېر ښه لیک کوي ډېر ښه شعر لیکي او په شعر پوهیږي مو مینهوال هم د هغه شعرونه د فیسبوک د لیکې نه د خپلوال د لیکې نه شعر کوي فرمان الله فرمان صاحب تاسو ته سلام کوم او د سلام نه بعد دا وایم چې په فیسبوک باندې د تیرو ورځو نه ګورم دوه درې ورځې وشو چې زه خبر شوم دا ایشو روانه ده دا څه وجه ده تاسو په خپلو خبرو کې لیکوئ ډېره زیاته مننه یا ایا زحمت صاحب ستاسو په نامه مننه کوم ناسو ما د خپل ملګرو سره چې څو ورځې مخکې د خپل ملګرو سره ناستو ما په فیسبوک کې راو په غریب باندې جواد ده چې کوم کنه هغه یو کلام سپندیار مومن سی ویل چې مشارکې یو جواد زار د خپل پیج نه مشارکې چې ما غزل واورېدو کوم غزل کنه نو زما د غزل د سر مصره چې کوم و بدل و خودش تازه خوشاله شوم ما اسپندیار مومن سی زما کلام ویلې ده خو چې په هغه پسې لاړم ټول می واورېدو نو په مقطه کې د سنم تخلص او د تجولي سنم سی کنه بس چې ما دغه سره رابطه وکړله د دې جواد زار سی ما ورته د سنم سی نمبر راکا نو د دې کارو چې غزل ما کوم تخکل او زما بلا وخښه چې غزل ما لیکلې او د تجولي سنم سی بل چې کوم د غری کاټ کړي او سپنجار مومن سی زما په غزل کې صرف دومره فرق وو چې زما د غزل مصره و چې جون می تریسته څخواګر اله فکار دي جون می تریسته څخواګر اله فکار دي ستا د خلی جوټو بر اله فکار دي او سنم سی ویډیو چې سخ بیماری ما چې سره اله فکار دي ستا د خلی جوټو بر اله فکار دي باقي شیرونه چې کوم ټول زما وو لکه ستاسو د شاعری د اچوکاټ نه بار ته وتلې نه دي اق ستاسو لبزونه دي او اق ستاسو قافیه دي بل پاز دي په اق کې هغه غزل اق شیرونه کوم شیرونه چې زما وو نور باقي د ټول شیرونه غدي په مصره کې صرف دومره تبدیلی کړي چې ما ویلي دي چې جون می تریخ ته څخه اگر اله فکار دي ستا د خلی جوټو بر اله فکار دي هغه وی چې سخت بیمار یم چې سره اله فکار دي ستا د خلی جوټو بر اله فکار دي مانه تاسو د تجوري سلام سره رابطه کړي دا هغه سره ما رابطه وکړه هغه ته ما ویل چې سنم سی وو غزل دي زما غزل دي پټکلې دي غزل دي صرف مقتدی ولا بدل کړي دا یو شیر په کې پریخې مو چې د زړګي پر هر می وازه خو نی ولې ستا د زړه په څور می خطر علي مکان او زما د مقصد داسې و چې فرمان وی چې دنیا ته به اور کی دي ما چې یو چې رانجر اده مکان دي نو تا جولي سنم چې صرف مکتبه ده نکلی وا یو چې زما شیر پری خو او د سر می سره بدل کړو نور باقي شیرونه چې کوم دي ټول زما دا جواب سو هغه تسوی جواب تا جولي سنم چې ما ته هغه ما ته خبره وکړه لا چې په میډیا باندې تر اوسه ما ستا کلام نه دی اوریدل نه ما ته کتلې کنه او زما چې کلامونه چې کوم دي دا په میډیا چلیږي دا واغه نو ما لاغي مطلب خدا نه شو چې کوم شاعر په میډیا باندې نه تری راغه غزل پټاو او تری شو په میډیا پی جنې ته غزل پټکا بس په خپل نوم کې ستاره چلیږي او پر دې غزل په خپل نوم کوي اوس پرمن الله پرمن صاحب د دې لپاره نورم ډېر لارې شته عدالت لارم شته نورم ډېر زیات لارې شته زه د تجملي سنم صاحب باندې نیو کې نو کومه او نه زه پاغه باندې تنقید کومه خو زه هغه ته دا یو خاص کومه او د میډیا د لارې میډیا د لارې د خپل چینل د لارې چې هغه دې ضرور د دې خبرې د فرمان الله فرمان صاحب د دې خبرې جواب وکي کنه زمون با جوړ کوم ډیر ښه شاعران شته د نوشاد تیمور صاحب با چازاده حیران صاحب لالزاده ساگر صاحب د سډیر ویل وی نمونه مونږ کوم زی ګولې دي زمون دي خاورم زی ګولې دي ډیر تکړه شاعران زمون سره موجود دي پرمن الله پرمان صاحب تو اوس د راجولي صاحب نه کوم غوښتنه کې کوم مطالبه کې تجولي صاحب خبره کې را یاد کړه تیمور صاحب دې یاد کو تجولي سنم صاحب چې کوم په دې باندې یوازې زماره غزل داونه چې یوازې ما د نوشاد تیمور صاحب غزلې پټکلو د رپولای ساستای پټکلو د محسن خلجی دای پټکلو د دیدار پریدی دای پټکلو د افغانستان د سیمې یو بل شاعر او دغه دای پټکلو په غب سټیما ټول دغه وخت زما کم غزلې چې پټکلو د دین روس کچما دغه معلوماتو په غب بنا کلمونه پټکلو کنه نو بس د سپنجار مومن سیب نام دا هیله کومه
رحلۃ الارم چې کوم غزل ریکارډ شوی دی په غلط نوم باندې ریکارډ شوی دی او اسپنجار مومن صاحب دې غزل واپس کړی. دا خبره مطلب دا چې سلور شاعران په باجوړ دا غو کلامونه دا دوی سنن سره پټ کړی او خپل نوم یې کړی. دا غو ټارګټ صرف باجوړ دی. خاص کر دوں چلا افغانستان میں دو فزیت تا دواجے ول دی دے وجہ دار چ بیت تے نیو کنن دے برگن دے دین مخ کی مولانا فرمان سے تاسو خدا ما معلومات ہم کڑی چ د نو شاد تیمور سے تاسو لے لو تاسو دخلی مطابق دا تیمور سے تخفات ای کہ تیمور سے زمن خبر نہیں دی شوی دا غصب من رابطہ کو اغن من دا معلومات کو خدا سو دا اندازہ لگی چ د تیمور سے بو کم غزل اغا نیو لے او یا مطلب دا تاسو وای چ پٹکڑ ہے او اوی کې کیمور صاحب دا غزل سره مناظره کړې و. آیا هغه غزل به پته ولګېدل چې دا کیمور صاحب دی کنه دی به وروسته څه وشو درونه خبره وای باندې بلا خبره شوی و. بلا واسونه پښوی و هغه خبره ډیره مخکې پورې ترې و او د خبرې حقیقت دا راغی چې لکه کلام چې کوم دا سورې مخکې کتاب چاپو او د تجولی سنم صاحب چې کوم کتاب چاپو نو په هغه کې هغه کلام نو کم چې د کیمور صاحب کلام او د هغه وروسته لکه کلام د کیمور صاحب دا خبره سي. قدرمند اوریدونکو او ډیر عزت مند کتونکو ز بدا صرف ما چې زمنګ د کم زمنګ د پاره شاعران ټول د سر ګلونه دي خو د تبسم صاحب نه د عمران ارمان او حوالہ مو ورکړي. جی جی راجولی تاجولی سنم صاحب د عمران حوالہ مو ورکړي. عمران ارمان د غزل حوالہ ورکړي. پرمان الله پرمان پاغي باندې کوم داوه کړی دا داونه کم دیو په کوم داوه کړی دا دیو داوه دا ایار دې کوم خبره چې زما غزل دې زه هله لرم زه امید کوم چې هغه به د دې خبرې جواب پرمان الله پرمان لور کی کدا غزل چې ته حقيقي د پرمان الله پرمان سي دي نو په کار دا چې کوم کلام اسپنجر مومن سي ریکارډ کړي دې اسپنجر مومن سي هم دې په دې خبره باندې نظر ثانی و کی دا غزل په خبره اتري و کی ځکه چې دا یو ورکوټه کار نه دي دا ډېر لوی کار دي زمونږ مخې ته د سوشل میډیا د لارې رااله مونږ په دا خبره جوره وګڼه لا سباله د بل زمونږ د بل رول سم کېدې شي په خپل معنی چې کوم راجولی سنم صاحب دغه چې کوم کار کړی د سم سواله کېدې شي د د کلام سم سواله کېدې شي مونږ بل ټول لپاره یو شانت اواز کوتو داغه نه د هیله لرم چې د پرمان الله پرمان صاحب د دې خبرو جواب دی ضرور و کی زما غاګوري زما غږ دی او دا زما د باجوړ شاعران رونه مور ورسي دا ویډیو ډیر زیاته شیر کړئ ځکه چې دا پرمان الله پرمان صاحب زمونږ د ځوان کلتور جمعان شاعر دی یقین وکړه چې کله زه د دې ایشونه خبر شوم نو ماته په خپل معنی ډیر زیات درد راو رسیدو. شاعر نه ما خو د شاعرۍ سره مې ډیر زیاته مینه ده د شاعرۍ سره مې ډیر زیات شوق دی نو په خپل لیک کوم نو ډیر زیاته راته دا خبره لګه بده غونتی کې ښکار شولا زه د هغه شاعر نه چې کوم د پرمان الله پرمان صاحب کلام ګوتو ته کړی دی اگر دې خبر جواب مو کی کچرته حقيقي دا کار کړی نو غي د پرمان الله پرمان صاحب نه معافي مغواړي روزمن مشال صاحب تاسو وایي ګران د باغ د پیغام څور کې سخت لفظونو کې په تفصیل جمعلې په څه بس اسپنجار ولي د وڅ سوري اسپنجار مومن ته په څه پیغام ورکي او تاجولي سنم ته پیغام ورکي. تاجولي سنم صاحب زموږ مشر دی زه بیا مې احترام کوم او د بلا کلامونو نه پس چې هغه بلا دا وی نورې بلا کلامونه په کلی دي دا ما لا داسې لفظونه په لاله نه راځي چې عمران ارمان سنم صاحب ته یو مولي چې هغه زموږ مشر دی قابل احترام دی قدر کو او دا پیغام ورته ورکوم چې چرته شعرونه چې کوم دي کنه دا د شاعر بچی دي او شاعر چې کوم دی د شاعر بچی دی او خلک په خپل بچو باندې ډیر زیات خپه کیږي نو تاجولي سنم صاحب سبا په خپل باندې دا احساس لري چې د هغه په خپل باندې لیکلوست کوي کنه او دا پیغام مې دی ورته چې د شکار کول نه دی پکار د سپنجار مومن صاحب نه دغه هیله لرم چې دا کلام دوباره ریکارډ کړي دا کې غلط نوم راسته شوی دی او دوباره را کلام وکړي. بالکل او سندرغال له هم دا پکار دی چې کله دا چا کلام ریکارډ کړي نو د پوره تحقیق نه وروسته دی کلام ریکارډ کړي. سپنجار مومن صاحب تم درو کې استم کوم خبره چې فرمان وکړه په دې باندې عمل وکړو دوباره دا کلام وایو او بقدا معافي وغواړي چې راز موږ نه مستیک شوی غلطی شوی دا او ډیر زیاته مننه. السلام علیکم دوستوں, میں ہوں نغمانہ جعفری اور آج آپ کو میں حبیب اللہ مشال کے یوٹیوب چینل ایچ ایم پی کے بارے میں بتانا چاہتی ہوں. دوستوں اس چینل پر بہت اچھی اچھی ویڈیوز آپ کو دیکھنے کو ملیں گی تو ابھی سبسکرائب کیجئے ان کے چینل کو اور دھوم مچا دیجئے.